بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر کتون کو ز پارلیمنٹ هاوس کې موجود یم. نن بعد د پارلماني ممبرانو سره چې کوم خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن او امان خراب صورتحال دی پاغي باندې به خبرې کوو چې دوی په خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن او امان په خراب صورتحال باندې نظر سلري او دینه علاوه خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن او امان چې کوم خراب صورتحال دی هغه څنګه ټیکې دی شي د هغې د بهتري لپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي او دینه علاوه چې کوم خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن امان خراب صورتحال دی د هغې ذمہ دار څوک دی او دوی خیبر پختونخوا بلوچستان خلکو ته د امن او امان په خراب صورتحال باندې پیغام سلري. په دې مختلفو څیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن او امان خراب صورتحال په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ خبره دا ده چې ډېر زیات خراب دی او پاسه خوند یې دا دی د مونږه اف سی چې دی کنه فرنټیر کانسټیبل جوانان چې څومره ښه ډیوټیانې کوي او اوس په غونډ پاکستان کې به دغه دی هغه کېږي تقسیمیږي نه ډپلای کې ډپلای خو دی تقسیمیږي به د ما 11% د خیبر پختونخوا کوټه دی ما ته به 11% ملاویږي دا نور ته به 13% دا نور پنجاب ته به 52% ملاویږي سند ته به 52 د مونږه خو دا یو روزګار و چې دا د نه ختم کې زیاتی دا بیا سپړې وایي. ذمہ دار څوک دی د امن او امان خراب صورتحال خیبر پختونخوا بلوچستان کې؟ ذمہوار خو ته هم پته دی چې څوک ذمہوار دی خو د مونږ حالات د ډیلیبریټلی خرابوي. څه اقدامات اوچتول پکار دي وفاقي حکومت ته بیا صوبایي حکومتونو ته؟ صوبایي څوک کار نه کوي څوک د پاکستان دپاره کار نه کوي. موږ دا په دا ژاړو چې څوک کار نه کوي چې د هغه دپاره کار وکړو. دا چې کوم خلک نه جان محفوظ دی نه مال محفوظ دی دغه سلسله به د کم وخت پورې جاري وي؟ دا به وي چلیږي به چې څو پوره صحیح لیډرشپ د عمران خان په شکل کې نشي راغلی. خیبر پختونخوا بلوچستان خلکو ته د امن او امان په خراب صورتحال باندې ستاسو پیغام څه دی؟ ما پیغام دا دی چې دا صورتحال چې څو پوره لیډرشپ نشي چینج تر دغه پوره نشي هغه کېدی امن نشي راتلی. لیډرشپ د عمران خان په شکل کې ما په هغه کې خو نشته کوي تا سره وي څه غوي ټول کام ته مطلب اتفاق پکار دی اتحاد ضروري دی. اتفاق چې نه وي و دا اتفاق اوس وشولو که نه د اتفاق اوس مخاله موږ وځي احتجاجونه کوي درنې کوي او احتجاجونه هم نه علاوه چې نور څه پرابلم نشي جوړ. زه خو وایم چې کېدا نه داخل ته راخلاص کی د جیل نه دی راخلاص کی. صاحب خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن او امان خراب صورتحال په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ بالکل جی موږ ته پته ده چې په خیبر پختونخوا کې او بلوچستان کې حالات ډېر زیات خراب دي. پرون چې کوم واقعه وشوه بلوچستان کې په هغې کې 3 کسان زخمیان شو 3 کسان پکې وفات شو او 14 پکې کوم زخمیان دي. داسې په کې کې باجوړ کې د مولانا خانزیب شهید شو. نور زموږ په بنو کې په وزیرستان کې حالات ډېر خراب دي. حکومت له پکار ده چې هغه د دې خلکو چې کوم حالات روان دي نو دا د امن او امان صورتحال په وجه باندې دا روان دي او کم چې واکچار دي د علاقې د دې ملکو نو هغو له پکار ده چې په دې باندې زر ته زره کوشش وکړي چې حالات ټیک شي. حالات به څنګه ټیکېدی شي ستاسو په خیال باندې د حالات ټیکولو دپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ حالات خو ځکه نه ټیکېږي چې کله خان صاحب وزیر اعظم و نو حالات ټیک وو. چونکې خان صاحب وزیر اعظم لرې شو چا سره چې میجارټي ده نو د هغو سره د عوامو حمایت نشته. عوامو حمایت چې کوم دی نو هغه د خان صاحب سره دی د عمران خان سره دی. تی غړو دا وینا ده دوی موقف دا دی چې دا هر څه چې کومه دهشتګردي ده د خان صاحب د حکومت د وجه نه ده. هلته کې چې کوم دوی د ټي ټي پي سره په افغانستان کې مذاکرات وکړل هغې نه پس دلته مطلب لکه دهشتګردي راغله نو دوی وایي چې ذمہ دار یې خان صاحب دی. نو آیا واقعي خان صاحب ذمہ دار دی یا نه موجوده حکومت ذمہ دار دی؟ د دې موجوده حکومت ذمہوار دی. خان صاحب چې کله و نو نه چې ډرون حمله شوې ده نه په دې ملک کې دماکې شوي دي. هر څه حالات ټیک وو چونکې میجارټي د خان سره وه عوام د خان سره وو. امن او امان صورتحال په حواله سره خیبر پختونخوا بلوچستان خلکو ته ستاسو پیغام څه دی؟ زموږ دا پیغام دی چې بھائی زموږ کم خلک دی نو هغو له پکار دی چې ملک امن او امان راولي او هغه د دهشتګردو سره نه میلاویږي چونکې دهشتګرد موږ نه غواړو په دې ملک کې امن راشي. د ریاست د خلکو د ځان او مال تحفظ ذمہ داري ده او دوی ته مطلب تاسو ته په نظر راځي چې هغه ذمہ داري په خیبر پختونخوا بلوچستان کې ریاست ترسره کوي؟ د ریاست ذمہ داري ده خو نور چې دی نور په ملک کې حالات ټیک دي خو کم خلک چې دی نو زموږ پښتانه ټارګېټ دي په هر ځای کې چاہے په کے پی کې ہو چاہے په بلوچستان کې ہو دا حالات وہی کی دیو جماعت حالات خراب ہیں. امن و امان کی صورتحال تو پورے ملک میں مخدوش ہے اور خاص طور پہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان اس میں جو ہے زد پہ ہیں.
تو لہٰذا میں تو کہہ کے تھک گئی ہوں کہ ہمیں پارلیمنٹ میں ان کیمرہ سیشن ہونا چاہیے اور ہمیں اس میں پتہ ہونا چاہیے کہ پیچھے کون سے عوامل ہیں اور ان کو کیسے سدباب کرنا ہے. کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ بہتری کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ جب حقائق آئیں گے سامنے تو پھر بات ہوگی، پالیسی بنے گی، یہاں سے پالیسی گائیڈ لائن جائے گی، لوگ پیچھے کھڑے ہوں گے تو اس کا سدباب ہو سکتا ہے. پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کا آپ کے خیال میں ذمہ دار کون ہے؟ پاکستان کے دشمن ہیں، لیکن جب تک وہ سارے حقائق ہم تک نہیں پہنچیں گے تب تک ہم صرف جنرل بات ہی کر سکتے ہیں. لوگوں کو آپ کا میسج کیا ہے امن و امان کی خراب صورتحال کے حوالے؟ کیا میسج دے سکتی ہوں؟ لوگ تو بیچارے نشانے پہ ہیں. میرا میسج ان لوگوں کے لیے جو ذمہ دار ہیں ان کو پکڑنا چاہیے ہمیں، ان کے لیے ہمیں ان کی بالکل ان کو جو ہے ان کی جڑیں کاٹ دینی چاہیے. ہر روز جو ہے کوئی نہ کوئی معصوم جو ہے شہری ان کی زد بھینٹ چڑھتا ہے، تو یہ اب ظلم کا سلسلہ بند ہونا چاہیے. امن کے لیے دھرنے دے رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، تو ریاست کو اپنی ذمہ داری دکھانی چاہیے، امن و امان کی بہتری کے لیے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. دیکھیے ریاست اور ملک سب اس وقت حالت جنگ میں ہیں. ہم پہ اسرائیلیوں اور بھارتیوں نے دھاوا بولا ہوا ہے، ہمارے خلاف بہت ہاسٹائل ایجنسیز کام کر رہی ہیں. یہ سب اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہم اس پہ ایک سیر حاصل گفتگو کریں. خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں، پورا ملک میں امن تب بھی ہوگا جب ملک میں اسٹیبلٹی ہو، سیاسی استحکام ہو. جب آپ ایک سیاسی جماعت جو پی ٹی آئی کی ہے اس کو ملک میں الیکشن جیتنے کے باوجود اس کو غائب کرنے کی کوشش کریں گے، اس پہ تشدد کریں گے، تو اسٹیبلٹی تو نہیں آئے گی. لیکن میں چاہوں گا، میری خواہش ہے، میری دلی خواہش ہے، دعا ہے کہ پاکستان میں اور ملک کے ہر خطے میں اور پوری دنیا میں امن رہے. لیکن ہم نے بہت ایک محنت کر کے ایک جنگ لڑنی ہے، اور وہ جنگ ہے دہشت گردی کے خلاف. اس میں کوئی سیاست نہیں، اس میں کسی صوبے کی بات نہیں، یہ ایک نیشنل ایشو ہے، اور اس میں سارے صوبے، وفاقی حکومت، پوری قوم کو متحد ہونا پڑے گا ٹیررزم، دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے میں. امن کے بغیر ترقی بھی ناممکن ہے، کچھ بھی مطلب نہیں ہو سکتا امن کے بغیر. تو امن و امان کی صورتحال کی بہتری کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ میرا خیال ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی جو فور فرنٹ پہ ہے وہ ہماری سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، اور ہمیں جو اسٹریٹجی بنانی ہے وہ نہ صرف طاقت کے ذریعے ٹیررزم کو ختم کرنا، لیکن اس کا روٹ کاز جو ہے، یعنی اس کا جو وجوہات ہیں جہاں سے وہ ٹیررزم کی ایک پودا اگتا ہے، وہ وہاں اس کو جڑ سے ختم کرنا ہے. اور اس کے لیے ہم نے بہت لانگ ٹرم اسٹریٹجیز بھی اپنانی ہے. اس میں تعلیم و تربیت، اس میں آپ کو لوگوں کو جن کی جینوئن کوئی گریونسز ہیں، جینوئن کوئی شکایات ہیں، ان کو دور کرنا ہے. بلوچستان میں لوگوں کی مسائل ہیں، ان کو حل کرنا ہے. اسی طرح یہ جو آپ کے نیبرز ہیں، افغانستان ہو گیا، ان کے ساتھ مل کے اس کو سیکیور کرنا ہے، اپنے بارڈرز کو، اور ان کو سمجھانا ہے کہ کسی قسم کی ٹیررزم نہ ہو. یہ ایک بین الاقوامی دنیا کو بھی ساتھ لے کے چلنے کی ضرورت ہے اس سارے معاملے کے لیے. تو یہ لانگ ٹرم اسٹریٹجیز ہیں. طاقت اپنی استعمال تو ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں بھی بہت ضروری ہیں. صاحب، پاکستان میں اور پھر خصوصاً خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال بالکل آپ کے سامنے. خیبر پختونخوا میں لوگ مطلب دھرنے بھی دے رہے ہیں، احتجاج بھی کر رہے ہیں کہ ہمیں امن چاہیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امن و امان کی خراب صورتحال کا ذمہ دار کون ہے؟ بہت سارے ہمارے سیاستدانوں نے کوشش کی، شہید بھی ہوئے. ہماری آرمڈ فورسز بھی لڑتی رہیں، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز بھی لڑتی رہیں. یہ بھی ایک اس میں بڑا فیکٹر ہے کہ جو انٹرنیشنل دنیا ہے، ہمارے جو دشمن ہیں اس میں، وہ بھی نہیں چاہتے کہ ہم ترقی کریں، اور انہوں نے بھی دہشت گردی کو فروغ دیا پاکستان میں. انہوں نے سپورٹ کیا دہشت گرد آرگنائزیشنز کو. تو وہ بھی ایک وجہ تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے ہماری پالیسیز بھی تبدیل ہوتی رہیں. ہم نے بجائے کنسسٹنٹ پالیسی اور اس کو پالیسی کو اینڈ تک لے کے جائیں، ہم بیچ میں تبدیل کرتے رہے. تو یہ سارے ہیں غلطیاں، لیکن ان سے ہمیں غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، ان کو بوجھ نہیں بنانا چاہیے غلطیوں. کہیں گے کب تک؟ اور آپ کو امید ہے کہ اس سے مطلب اب تک ہم نے سیکھ بھی لیا ہے، اور ساتھ ساتھ لوگوں کو خیبر پختونخوا بلوچستان میں خاص کر امن و امان کی خراب صورتحال کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں، انشاءاللہ ہم اس کو سب کو حل کریں گے، اور یہ ہمارا سب کی ذمہ داری ہے. عوام کا حق ہے کہ ان کے جان، مال اور ان کے وقار کی حفاظت کی جائے. یہ ریاست کا فرض ہے.
لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم سب کا فرض ہے، چاہے ہم ایک پارٹی سے یا دوسری پارٹی سے، کہ ہم جب عوام کے لیے امن و امان کی بات ہو تو ہم سارے ایک جگہ ہوں۔ خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں کیا کہہ سکتی ہوں، بہت تشویشناک سچویشن ہے، اور اس کو حل کرنے کے لیے جب تک ڈائلاگ نہیں ہوگا اور جب تک آپ لوگوں کے مسئلے کو حل نہیں کریں گے تو یہی حال ہوتا رہے گا۔ اور تو ان کا مسئلہ تو معلوم کرے نا، جو مسئلہ ہے وہ ہمیں سب کو پتہ ہے، مگر یہ حکومت جو ہے اس مسئلے کو سنجیدہ طور پہ اگر نہیں لے گی تو ہمارے جو معصوم سٹیزنز ہیں ان کے خون خرابہ شہید ہوتے رہیں گے۔ کبھی جس کا نام ہے بس میں سے نکال کے لوگوں کو مارا جا رہا ہے پوائنٹ بلینک، اور اسٹریٹ مطلب بلٹس مار رہے ہیں، کبھی ریل گاڑی خراب ہوتی ہے، کبھی یہ ہوتا ہی۔ اب انتہا ہو گئی ہے، اور اتنا زمانہ ترقی کر گیا ہے، اور کتنے الیکٹرانک سرویلنس طریقہ کار ہیں جن سے ان کو معلوم ہو سکتا ہے ان کے ٹھکانے کہاں ہیں۔ یہ نااہل نہیں ہیں، مگر ان کے اندر جذبہ نہیں ہے، ان کے اندر ول نہیں ہے، ان ول سے زیادہ ان کی نیت نہیں ہے، انٹینشن نہیں ہے۔ وہ چاہتے یہی ہیں کہ اس طرح کے اس قسم کے دہشت گردی ہوتی رہے، اور لوگ جو ہیں مرتے رہیں، اور لوگ اپنے غم میں رہیں، اور یہ جو کر رہے ہیں کھلواڑ ملک کے ساتھ، یہ جو بےایمانیاں ہو رہی ہیں ملک کے ساتھ، اس کا لوگوں کو وقت ہی نہ ملے کہ وہ ان باتوں پہ سوچ سکیں۔ معاشی حالات ہمارے جتنے خراب ہیں، اب آپ دیکھیں چینی 200 روپے سے پلس ہو گئی، یہ کیا بات ہے؟ یہ کارٹیلز ہیں، ان کو نہیں پکڑا جا سکتا؟ بالکل پکڑا جا سکتا ہے۔ ان کا کیا احتساب نہیں ہو سکتا؟ بالکل ہو سکتا ہے، مگر کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ان کا اپنا انفرادی مفاد ہے نہ کہیں چھپا ہوا ہے۔ اب بارشوں کا حال ہے، بارشوں کا کیا حال ہے؟ اب آپ دیکھیں کہ پنجاب میں راول پنڈی، چکوال، جہلم، دے آر دا موسٹ ہٹ ایریاز، نارتھ اینڈ ایسٹرن نارتھ۔ یہ ایریاز جو ہیں اس میں پانی کتنا ہے، اور ابھی بھی جو یہ ندی نالے تو بھر کے ہمارا یہ شہر تباہ ہو گئے۔ ابھی آج صبح کے نیوز میں دیکھ رہی تھی کہ وہ کہہ رہے ہیں اب ریورز ستلج، راوی، یہ سب جناب بہہ کر سندھ میں جائیں گے۔ پھر سندھ کا برا حال، تھرپار، میرپور خاص، یہ ساری جگہیں جو دفعی سیلاب آتا ہے، نقصان ہوتا ہے، پھر افسوس یہی کے علاوہ مطلب ہم کچھ بھی نہیں کرتے، تو ساتھ ساتھ امن و امان کی صورتحال کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے خیبر پختونخوا بلوچستان میں آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، جب آپ کی نیت میں فتور ہو، آپ کی نیت جو ہے وہ ملک کے لیے نہ ہو، آپ کی نیت اپنی ذاتی اختیارات مفادات کے لیے ہو، تو بھلے بندے جئیں مریں، کوئی بات نہیں۔ تو یہ تو اسلامی جمہوری پاکستان ہے، اسلام کا نصاب ہونا چاہیے۔ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں، اور ہم ان کو فالو کرتے ہیں، تو اتنا سبھی نہیں، ہم انسانی ایتھکس، لوگوں کے حقوق پہ کوئی کام نہیں کر رہے۔ خیبر پختونخوا بلوچستان میں لوگوں کی جان و مال کی تحفظ کے لیے ریاست کو اپنے مطلب اقدامات اٹھانے چاہیے، ذمہ داری دکھانی چاہیے؟ کیوں نہیں؟ ریاست اور حکومت دونوں ایک بہت اہم ادارے ہیں، اور اس میں اہم لوگ آنا چاہیے۔ حکومت میں عوام کے نمائندے آتے ہیں، جب وہ اختیار پہ آ جاتے ہیں تو وہ بھول جاتے ہیں کہ وہ ووٹ لے کر آئے ہیں۔ ریاست از دا اسٹیٹ، وہ ہے پاکستان، جمہوریہ پاکستان، اس کو کوئی نہیں ہلا سکتا۔ اس کے مضبوط جو ادارے ہیں جس میں ہماری جوڈیشری ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، بیوروکریسی ہے، اور سب کچھ، یہ ایگزیکٹو، یہ سارا کچھ تو رہے گا۔ آئیں لوگ جائیں، یہ موسمی لوگ ہیں نا حکومت۔ پتہ افراد کے لیے ڈی چوک میں دھرنا آپ کو یاد ہوگا، جس میں مریم نواز صاحبہ آئی تھی، اور اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت خان صاحب وزیر اعظم تھے، اور ابھی پھر وہ آئے ہوئے ہیں، لیکن وہ دھرنے کے لیے نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کے خیال میں خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کا ذمہ دار کون ہے؟ حکومت اور کو ہو سکتی ہے، میں یہی تو کہہ رہی ہوں، ادارے تو وہی ہیں نا۔ دیکھیں خان صاحب کے زمانے میں کتنی دہشت گردی رک گئی تھی، خان صاحب نے کیا کیا تھا، ان کی باتیں سنی تھیں، لوگ اپنے نمائندے بھیجے تھے، ان کے جرگے ہوئے تھے، ان کی وجہ سے دیکھیں ان لوگوں کا جو کلچر ہے وہ جرگے کا ہے نا، تو جرگے کریں، کام کریں، اور مطلب
मालूम तो करें ना उनका मसला जो मौजूदा जो दहशत गर्दी है उसके हवाले से मौजूदा हुकूमत भी खान साहब को ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं कि ये सब कुछ उन्हीं की वजह से मतलब पाकिस्तान में मतलब खैबर पख्तूनख्वा में बलूचिस्तान में ये दहशत गर्दी आई है। देखें काला चोर फिर क्या करता है, वो दूसरों के ऊपर दूसरों के कंधे पे बंदूक चलाता है ना, अपने अंदर सलाहियत नहीं है कि ये इतना अहम और इतना जिसका नाम है सेंसिटिव इशू है, इसको ये हल नहीं कर सकते हैं, तो अपनी नाकामी को दूसरे के ऊपर डालते हैं। यही आम इंसान भी यही करता है, जब वो कुछ नहीं कर सकता है, गलत करता है, तो वो वजूहात देखता है और दूसरों के कंधे पे गोलियां चलाता है। ये सबसे ज़्यादा ये दलील है उनकी नाअहलियत की। तो ये हुकूमत जो है आपको पता है ये मैंडेट चोर है, इनको खुद नहीं पता था कि हम हुकूमत आ कैसे गए हैं, इनको आवाम ने चुना नहीं है, तो इनके दिल में आवाम का दर्द नहीं है। तो जब आवाम का दर्द नहीं है तो ये क्यों कर हुकूमत उस अंदाज से करेंगे आवाम की खुशहाली के लिए। आई एम डिसअपॉइंटेड इन दिस हुकूमत। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में लोग निकल रहे हैं, धरने दे रहे हैं अमन के लिए, लोग एहतजाज कर रहे हैं अमन के लिए, तो इत्तेफाक के लिए इत्तेफाक के साथ क्या अमन आ सकता है? इत्तेफाक में बरकत होती है ना बेटा, एक इत्तेहाद करते हैं तो आपकी कड़ी मजबूत हो जाती है, रस्सी मजबूत हो जाती है। जब तक इत्तेहाद नहीं होगा आप ना 3 में होते हैं ना 13 में होते हैं, आपके बल पतले हो जाते हैं। एक एक बल तो कभी भी कच्चा धागा टूट जाता है। जब तक आप एक मिल के बल मिल के कड़ी मिल के नहीं चलेंगे कुछ नहीं होगा। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के लोगों को आप अमन व अमान की ख़राब सूरत हाल के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगी? मैं उनके लिए कोई पैगाम दे ही नहीं सकती हूँ क्योंकि मैं इस जोगी नहीं हूँ पार्लियामेंटेरियन। तो मैं यही कहूँगी ना कि वहाँ के जो ग्राउंड पर जो रियलिटी है, उधर की जो रियलिटी है उसको मैं नहीं इतना जानती, मगर इतना जो मैं जैसे आप देख रहे हैं ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, वहाँ पे मसले मसाइल हैं, वहाँ पे लोगों के ना स्कूल्स हैं ना कॉलेजेस हैं ना उनके लिए जो सहूलियती बेसिक जो फंडामेंटल उनके जो राइट्स हैं उनको आप दें। सबसे ज़्यादा जो फुकदान है, अब आप जाएं बलूचिस्तान में बिजली नहीं है, वहाँ पे लोगों को डेवलप नहीं है। सबसे बड़ा हमारा एरिया वाइज सूबा है, पॉपुलेशन सबसे कम है। इन्होंने NFC रिवॉर्ड पॉपुलेशन बेस पे करके की है। ज़रूरत के तहत करें ना, तो ज़रूर जो रिक्वायरमेंट है वो करें ना, रियलिटी पे आए ना। ये खिंचा खाची जो है कि हमें पैसा मिल जाए, हमें मिल जाए, मुल्क को मिल जाए, कोई भी सूबा हो। अब आपके घर में, मेरे घर में अगर हमारे पड़ोस का या हमारे अपने ख़ानदान में कोई ज़रूरतमंद है तो हम उसकी मदद नहीं करेंगे? तो फिर करो, मुल्क का पैसा है, करना भी चाहिए। मुल्क का पैसा है ना। अगर तुम्हें अवार्ड हो गया है, इफ़ दैट सूबा नीड्स इट, व्हाई नॉट? इट इज़ द इंटरेस्ट ऑफ अ स्टेट, ऑफ अ कंट्री, दैट इज़ पाकिस्तान। और जब तक हमारा हरा परचम है, हमारा हरा पासपोर्ट है, हम यहाँ पे सिक्योर्ड और अपने आप को बहुत फर्स्ट सिटीज़न समझते हैं। कल कोई आ जाएगा, अगर हम इसी तरह एक आध हमारा कमरा एक आध छिन जाएगा तो हम कहाँ को जाएंगे? तो मैं तो यही कहती हूँ आप यूथ को कि आपके अंदर मुहब्बे वतनी होनी चाहिए और फ़ख्र महसूस करना चाहिए कि आप आज़ाद मुल्क में रहते हैं। मुल्क में है क्या, बचा क्या है? अमन अमान, मैशत, महंगाई है क्या मुल्क में? है तो कुछ मुल्क में जहाँ कानून आइन पे अमल नहीं होगा तो सारी जो बुराइयां हैं वो जन्म लेती हैं। वो मुल्क के वाहिद मसले का हल तो यही है ना कि कानून पे आइन पे अमल हो। कानून आइन पे अमल नहीं, आप लोग भी आज़ाद नहीं है, तो जब आप आज़ाद नहीं है तो आवाज़ कौन उठाएगा? पार्लियामेंट महकूम है, मीडिया महकूम। हकीकत में बताऊँ, मैं आज तक जितने भी मतलब सहाफ़त में जितना भी अरसा हुआ है आज़ाद सहाफ़त ही की है, शुक्र है, लेकिन उठाया ही है। माशाल्लाह आपकी अपनी एक देखें ना, अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, आप माशाल्लाह मेहनत करते हैं, हमने भी देखा है। लेकिन हम तो ओवरऑल सोसाइटी की बात करते हैं, मुल्क की बात करते हैं ना। जब एक पार्लियामेंटेरियन या आपके अपर हाउस में दोनों बैठते हैं वो बात नहीं कर सकता, कानून और आइन नहीं है ना कुछ भी, तो उस मुल्क में तो बुराइयां जन्म लेती हैं। ये मुल्क एक्चुअली जो है ना मसलों का मुल्क है, यहाँ तो कुछ और है नहीं। क्या किस पे बात करें? अमन व अमान की सूरत हाल कैसे ठीक हो सकती है? भाई बात ये है कि जब प्योरली जो एक्चुअली नुमाइंदे अवाम जिनको इलेक्ट करता है, प्योर नुमाइंदे आते हैं, तो उन्हीं को उसका सारे सिस्टम का पता होता है कि उनके मसाइल अवाम के हैं क्या, उनके इलाकों के।
ابھی ایک علاقے کا ایم این ہے، اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہے، اس کو ووٹ ملے نہیں، وہ آ کے یہاں بیٹھ گیا، وہ کیا بات کرے گا کسی سے؟ تو اسی علاقے کا بندہ جس کو آپ آنے سے روکتے ہیں، جس کو آنے نہیں دیتے، تو وہ جب مسائل کی نشاندہی نہیں کرے گا تو مسائل تو وہاں رہیں گے، مسائل وہاں ہوں گے، تو یہی کنڈیشنز ہیں۔ امان کی خراب صورتحال کا آپ کے خیال میں ذمہ دار کون ہے؟ لازمی گورنمنٹ ہے نا، شہباز شریف ہے، کون ہے؟ شہباز شریف پی ایم ہے، وہی ذمہ دار ہے، اور کون ہو سکتا ہے؟ خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ ہمارے جو چھوٹو صوبے ہیں، یہ آپ نے اس کی مثال دی خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے، یہ تو ابھی سے نہیں ہے، پچھلے 75 سال سے یہ بد امنی کا شکار ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے جس طرح ہمارے چھوٹے صوبے ہیں، خیبر پختونخوا ہو گئے یا بلوچستان، ان کو نظر انداز کیا جاتا ہے کہ ان لوگوں کو تو پنجاب کی فکر ہے، لیکن کبھی بھی انہوں نے بلوچستان کو اور خیبر پختونخوا کو اس طرح نہیں لیا جس طرح وہ پچھلے 50 سال سے دہشت گردی کے زد میں ہے۔ اس کے باوجود بھی ان کے جو مسائل، احساس محرومی کا جو شکار ہے، انہوں نے کبھی بھی سنجیدگی سے اس پہ غور نہیں کیا۔ لیکن جب الیکشن ہوتے ہیں، ابھی کل پرسوں سینٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ بوریوں میں پیسے لے کر ہارس ٹریڈنگ کے لیے یہ جو سوداگر ہے وہاں پر خیبر پختونخوا کے جو پوش ایریا حیات آباد، گورنر ہاؤس اور قصہ خانے میں انہوں نے منڈی لگائے ہوئے ہیں۔ جو سینٹ کا جب الیکشن ہوتا ہے، جب اور جنرل الیکشن ہوتے ہیں، ان کو خیبر پختونخوا بھی یاد آتا ہے، ان کو بلوچستان بھی آتا ہے، لیکن ان کی احساس محرومی کے لیے کبھی ان کو یاد نہیں آتا ہے۔ ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے اگر کوئی سینیٹر بنتا ہے تو وہ عوام کے لیے کیا سوچے گا یا عوام کے لیے کیا آواز اٹھائے گا؟ کہ آج کل جو ٹاپ ایشو جو ہے، یہ جو بریکنگ جو نیوز آپ کو میں بتا سکتی ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے ہمارے ساتھ جو کیا پچھلے 3 سال سے، پاکستان تحریک انصاف جو حالات جنگ میں ہے، اور اس کے علاوہ جی انہوں نے ہمارا لیڈر کو جیل میں ڈال دیا، پھر بھی ان کا نتیجہ ان کو 0 ملا۔ اس کے بعد نشان ہم سے چھین لیا، پھر بھی نتیجہ ان کو 0 ملا۔ اس کے بعد 8 فروری کا جو الیکشن تھا، وہ خان صاحب کی رہائی کے لیے عوام نے ووٹ دیے تھے، لیکن کس طرح یہ لوگ فارم 47 کے ذریعے ہمارے اوپر مسلط ہوئے، پھر بھی ہم لوگ مقابلہ کرتے رہے پاکستان تحریک انصاف۔ اس کے بعد جی یہ جو ریزرو سیٹ جو ہے، جس طرح انہوں نے جمہوریت کا جنازہ نکالا، جس طرح مذاق بنائے ہوئے ہیں، آپ لوگ دیکھیں جی، یہ خیرات کے سیٹ ہے۔ میں سلام پیش کرتی ہوں آپ کے چینل کے وساطت سے جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کو۔ بلوچستان میں حق ملنا مشکل ہے، اور ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے یا کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ دیکھیے جی، پاکستان میں اس فارم 47 کے حکومت کے ہوتے ہوئے ہمیں کوئی امید نظر نہیں آ رہی ہے۔ جو امید کی جو ایک وہ ہے جھلک ہے، وہ عمران خان جو ہے اڈیالہ جیل میں چھپا ہوا ہے۔ جب تک اڈیالہ جیل سے خان صاحب کی رہائی نہیں ہوتی ہے، پاکستان میں نہ جمہوریت میں مستحکم ہوگی، اور نہ آئین اور نہ جوڈیشری، یہ سارے ان کے ہاتھوں میں یرغمال بن چکے ہیں۔ جب ملک میں لا اور قانون کے جو حکمرانی نہیں ہوگی، تو پھر آپ بلوچستان کی حکومت کو دیکھ لیں۔ بلوچستان میں جس طرح احساس محرومی ہے، خیبر پختونخوا میں جس طرح دہشت گردی کے زد میں، جب تک ملک میں قانون اور جوڈیشری کی جو وہ ہے اور آئین کی حکمرانی نہیں ہوتی، اس وقت تک آپ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی صاحب کا آپ نے لندن میں جو گاڑی چلا رہا ہے اور گنگنا رہے ہیں گانے کے ساتھ، دیکھیں وہ میرے کولیگ رہے ہیں سینٹ میں، بہت تکڑا پارلیمنٹرین تھے اور بہت زبردست دبنگ وزیر اعلیٰ ہے، تو میں اس کے بارے میں کوئی کمنٹس نہیں کروں گی، کیونکہ وہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، چاہے وہ لندن میں گاڑی چلائے۔ حالات آپ کے سامنے ہے بلوچستان میں، اور پھر اس کی مطلب اس کا اپنا وہ ذاتی ہے، وہ اس کی حکومت ہے، وہ بہتر جان سکتے ہیں۔ ہمیں تو اپنا جو ہے توجہ جو ہے سارا کچھ ہم نے مرکوز کیا ہے وہ اس پہ 5 اگست کے جو صاحب کی کے لیے وہ پختونخوا بلوچستان کے لوگوں کو امن و امان کی خراب صورتحال کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ دیکھیے میں ان کو صرف یہی میسیج دینا چاہوں گی، دیکھیے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے جو عوام ہے وہ احساس محرومی کا شکار ہے، اور ان کو ان کا جو بنیادی جو حق ہے وہ ان کو نہیں دیا جا رہا ہے۔ تو ان کو چاہیے، جس طرح ہم لوگ جو ہے پچھلے 3 سال سے پاکستان تحریک انصاف ہمارا لیڈر جو ہے، ہم لوگ حالات جنگ میں ہیں، ان کو بھی ہم سے سبق سیکھنا چاہیے۔ اور آپ جہاں تک خیبر پختونخوا کی بات ہے، وہاں پر ہماری حکومت ہے، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، یہ فارم 47
کوشش کر رہا ہے کسی طریقے سے کہ حالات خراب ہو اور یہ حکومت چلی جائے، لیکن میں ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں یہ آپ لوگوں کی بھول ہے. ہم لوگ جو ہے عوام کی طاقت سے ہم لوگ آئے ہیں. آپ لوگ پاکستان خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھے اور ہے اور رہے گا. انشاءاللہ تعالی ہمارا لیڈر عمران خان باہر نکلے گا تو بلوچستان کی بھی حالات ٹھیک ہو جائیں گے اور خیبر پختونخوا بھی ہو جائیں گے. اور وہ ایک لیڈر ہے، وہ سب کو ایک ساتھ لے کر چلنے کی وہ حیثیت رکھ سکتا ہے. لیکن اس حکومت کے ہوتے ہوئے میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے عوام کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ان سے امن کی امید نہیں ہے ہمیں. خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن او امان په خراب صورتحال باندې ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل چې تاسو څنګه خبره وکړه په خیبر پختونخوا کې امن او امان حالت ډېر زیات خراب دی او تاسو ته معلومه ده چې په وزیرستان کې یو بد حال جوړ دی، په لکي مروت کې، په ډیای خان کې، بیا خصوصا زموږ په باجوړ او نن په موبندو کې یو غټ پاڅون کېږي. یا بل په باجوړ کې یو عظیم بشان چې کوم دی نو دغه وشو په هغې کې هغې نه 2 ورځې مخکې د مولانا خانزیب صاحب چې هغه د یو ډېر غټ عالم دین هم و، سکالر هم و او هغه د عوامي نیشنل پارټۍ مرکزي سیکرټري علما و، خو هغه ډېر په بېدردۍ سره چې کوم دی شهید کړی شو. د هغې سره ورسره یو ګنمین هغه هم شهید کړی شو. د هغې وروڼه د هغې څو درې ملګري نور شدید زخمیان دي او داسې حالات دی چې لکه تاسو به وایئ چې دا ګنې دلته نه ملک شته دی، نه قانون شته دی، نه آیین شته دی، بلکل یو باچاګردي غوندې جوړه ده او بس الله دې ساتي هر څوک چې ځکه چې دغه ګورمنټ په طرف نه خو هېڅ قسم څه نه څه پروټکشن شته دی، نه دغه شته دی، نه د هغې څه تپوس شته دی او بیا چې تپوس کوي نو وایي دا نامعلوم و. نو خبره دا ده چې دا خو سوال نه پیدا کېږي چې په دومره غټ ډک بازار کې او بیا هغه هلته کې هیډ کوارټر هم دی، هلته کې د آرمي چوڼۍ ده، هلته کې ورسره د ډي پي او دفتر دی، ورسره ټول څومره چې اپیشل دغه دي دفتر دي ټول موجود دي او د هغې نه پس دا چې کوم دی CCTV کیمرې لګېدلې دي. نو زه دا وایم چې دا ډېر بد حل جوړ دی. الله پاک دې رحم وکړي خصوصا په بلوچستان کې او یا په زموږ په خیبر پختونخوا کې او بیا زموږ قبایلي علاقې چې څومره دي په هغې کې چې کومې اضلاع زموږ دي هغې ډېر زیات په نقصان کې روان دي. په دې وخت کې 40 کالونه را روان دي، خلک ډېر زیات په بېدردۍ سره د هغوی اموال خراب شو، د هغوی دکانونه ډسټرایډ شو، د هغوی چې کوم دی نو کورونه ډیمالیش شو، د هغوی ډول بیا په دماکو کې والوتل، اسپتالونه نشته، سکولونه نشته، هغه خو پرېږده. خو کم چې اوس د خلکو سر ته خطره ده هغه ډېره زیاته خطرناکه خبره روانه ده. نو تاسو د الله تعالی پاک ته خصوصي رحم خبره وکړه، د هغې بالکل ضرورت هم دی. نو خیبر پختونخوا بلوچستان کې چې کوم د امن او امان خراب صورتحال دی څنګه ټیکېدی شي او څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ نو اصل کې دې کې خو داسې دی چې دا یو خو په دې کې اقدامات چوتول خو د حکومت کار دی. مرکزي حکومت په صوبایي باندې دا ذمواري چې مرکز صوبایي و چې دا خو د مرکزي انټیریر د هغوی سره دی او دلته کې دا ټول بین الاقوامي د هغې کومې پالیسیانې دي دغه دي دا ټول مطلب دا چې نو دا په یو بل باندې دا دوی ذمواري اچوي او هغه چې کوم دی نو خلکو نقصان خلکو ته دی، عوامو ته دی. نو الله دې بس د الله رحم ته به اوس دغه کوو ځکه چې د اوسه پورې لکه مولانا خانزیب شهید شو د هغې ښه لکه په کار و چې د هغې مکمل طور وزیر اعظم صاحب او دلته زموږ چې کوم دی نو خلک ټول غلي ناست دي. د دې مطلب څه شو؟ مطلب دا دی چې د دې سره ډول څه اهمیت ته د خلکو نشته. څوک په جنازې کې شرکت کوي په هغې باندې FIR کېږي؟ هغه خو داسې ده چې هغه خو تاسو ته معلومه ده چې هغه په جنازه پرته وه او ډزې پرې وشوې، ګیس پرې استعمال شو. هغه خو هغه FIR خو لا یو طرف ته که چې مخامخ چې کوم دی نو فایرنګ وشو. نو زه دا وایم چې د دې ریاست ته خو د مور درجه میلاو ده، ریاست ته خو د مور درجه میلاو ده، خو زمونږ په ریاست کې بس د یو میرې مور سلوک روان دی، بلکې میرې مور هغه به هم لږ رحم وکړي او په هغې باندې به لږ دغه ترس وکړي چې انسان دی. نو فرض که داسې نو حالات ډېر زیات خراب. خلک راپاسي، خلک احتجاجونه کوي، درنې ورکوي، امن غواړي. نو آیا د ستاسو په خیال باندې دا امن چې کوم موجوده حکومت خیبر پختونخوا بلوچستان کې د ذمہواري دوی دي؟
بالکل خلک چې کم دی نو عموما خو د اسمان نه غواړي نه چې کم دی بل ملک نه غواړي نه د هندوستان دا خو زمونږ دشمن ملکونه یا زمونږ دغه دي بلک پاتې شو چې کم دی نو امن خو به ته خپل لکه څنګه چې تا وویل چې دا د دې د بچو مو ته دغه مانند دغه دي د مور او پلار دي نو ته به د هغې ته هغه کې اولنۍ خبره خو به ته هغې ته منډه وایې چې څوک په چاله ټپ ورکړي هغه مخکې منډه کوي یا بابا یا بی یا مور ټیک شوه نو چې هغه هم ستا د طرف باندې هغه لغه څه توجه نه درکوي یا هغه چې دی نو هغې له څه اهمیت ستا خبرې له نه ورکوي نو خلک به بیا څه کوي د خلکو د ځان او مال تحفظ د ریاست ذمہواري ده خو آیا په خیبر پختونخوا بلوچستان کې ریاست په دې کې ناکامه شوی دی زمونږ خلک چې دي که نه په خیبر پختونخوا بلوچستان کې دا خلک دا په پاکستان کې ولشماري نه په دې کې شمار چې دا زمونږ شهریان دي نه په دې کې دا شمار چې دا انسانان دي د اتفاق اتحاد ضرورت دی مطلب خلکو ته سبا بالکل مکمل اتفاق اتحاد پکار دی که اتفاق او اتحاد مونږ ونه کوو او مونږ خپل ځان له ځان چې دی نو په یو دغه کې تله کوو په طول کې کینو نو زما خیال چې دا به ډېر زیات د پیدې خبره نه ده بلکې ورځ په ورځ به نقصان دي ځکه چې په دې کې ملک کې که څوک محب وطن دي نو هغه زمونږ قبایل دي که څوک محب وطن دي نو هغه زمونږ د صوبې د خیبر پختونخوا خلک دي کشمیر مونږ آزاد کړی دی د هغې دپاره قربانۍ مونږ ورکړې د ملک دپاره مونږ ورکړي اوس هغه حالات روان شوي دي خلک پوه شوی دی ډېر حده پورې نوجوانان هم راپاڅېدلي دي تاسو ګورئ او هغوی بالکل یوه خبره نه مني صرف دا یوه خبره مني چې امن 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 په دې ملک خیبر پختونخوا بلوچستان خلکو ته د امن و امان په خراب صورتحال په حواله باندې ستاسو پیغام څه دی نو زما خو دا خیال دی چې زه خپل وروڼو ته دا وایم چې هغوی په دواړو ځاو کې چې هغوی د یو خو د اتفاق وکړي اولنۍ خبره زموږ د اتفاق ده چې موږ د دې خلکو د دغه نه راوځو او دا کومه خوشامدیانې او قصې پسې چې دا پرېږدو موږ خپل بچو ته د خپل اولاد ته د خپل وسایلو ته خپل زموږ چې په ملک کې خدای پاک موږ له کوم شتمنیانې راکړي دي او تاسو د خانزیب مولانا صاحب کتاب هغه شتمنه پختونخوا تاسو وګورئ پای کې یو شی زموږ ذکر دی د بجلۍ د تماکو د ماربل د زمرودو د سدي د آیلند ګیس دا ټول په هغې کې دغه دي او هغه موږ له خدای راکړي دي خو څوک یې راته پرېږدي نه او بلکې د هغوی دا خیال چې دا خلک په جګړه کې وساتو او دا شیونه ترې موږ وړو او مطلب د خپل دغه باندې په دې باندې خلک پرېږدي نو زما خیال دی چې اوس به د دې نه پس مخکې که څه کړي به د دې نه پس اوس خلک دغه دی که امریکا دا کوشش کوي که چین دا کوشش کوي په غلط طریقه باندې ها صوبې له د خپل حق ورکوي عوامو له د خپل حق او رایټ ورکوي چې کومه دغه رایټ د هغه دی ورکوي بالکل ټیک دا موږ خدا نه وایو چې دغه دې په دې ځمکه کې دننه پراته وي دا دې راوځي خو دا دې د خپلې صوبې د پښتنو د دې نوجوانانو زموږ په سکولونو په مدرسو په سکولونو په کالجونو په اسپتالونو په سړکونو په روډونو په انسپکټر ولګي نو موږ په دې باندې خوشحاله یو خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی خراب صورتحال کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ دیکھیں یہ جو ہے بھارت اسپانسر دہشت گردی ہے کئی سالوں سے بلوچستان میں جو ہے معصوم شہریوں کو وہاں کے پاکستانیوں کو نشانہ بنا رہے ہیں تو جو ہے ہمارے فورسز کئی دفعہ ان کے بڑی سازشوں کو بھی ناکام کیا ہے ان کے ارادوں کو بھی ناکام کیا ہے اور ابھی بھی جو انٹیلیجنس بیس آپریشن جاری ہے تو انشاءاللہ اس دہشت گردوں کو پہلے بھی ہماری پاک افواج نے ہمارے فورسز نے ناکام کیا ہے اور نیست و نابود کیا ہے اور آپریشن کے ذریعے اپنی حکمت عملی کے لیے انشاءاللہ بلوچستان میں بھی امن قائم ہوگا کے پی کے میں بھی ہوگا ہم وہاں کی صوبائی حکومتوں سے وفاقی حکومت مل کر اس کے دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے ہیں اور یہی بات ہم دنیا کو بھی بتانا چاہتے ہیں جو پاکستان پہ کوئی الزام لگاتا ہے سب سے زیادہ دہشت گردی کا اگر دنیا میں شکار ہے وہ پاکستان ہے پاکستانیوں نے قربانیاں دی ہے پاکستانوں نے شہادتیں اٹھائی ہے تو یہ جو معصوم شہریوں کو شناختی کارڈ دیکھ کر زبان کی بنیاد پر یہ جو انتشار ہے فساد ہے تو اس کو ہم شکست دیں گے پاکستان میں دہشت گردی کے حوالے سے پہلے اب الزامات افغانستان پہ ہی لگتے تھے لیکن اب بھارت پہ لگ رہے ہیں اس کی وجہ کیا ہے اور ساتھ ساتھ آپ کے خیال میں امن و امان کی بہتری کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے امن و امان کی صورتحال خیبر پختونخوا بلوچستان میں کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے دیکھیں جو افغانستان کے حوالے سے آپ نے کہا وہاں کی سرزمین استعمال ہوتی رہی ہے اور یہی جو ہندوستان کے جو عزائم ہے وہ پاکستان میں ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے خصوصاً بلوچستان کو تو وہاں کی صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر
वफाक हुकूमत मुझे बनाती रही है, बनाती रहेगी। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में अमन व अमान की ख़राब सूरत हाल का आपके ख्याल में ज़िम्मेदार कौन है? देखें, ये दहशतगर्दी जो है ये कई अरसों से इसका सामना हमें है। ज़ाहिर है सूबाई हुकूमतों की भी ज़िम्मेवारी है, वफाक की भी ज़िम्मेवारी है। हम मिलकर इसको नाकाम करेंगे, दहशतगर्दों को नाकाम करेंगे। और हमने नाकाम किया है, हमारे फोर्सेस ने, हमारे पुलिस ने कुर्बानियाँ दी है। 90,000 से ज़्यादा हमने शहादतें उठाई है। तो ये दहशतगर्दी की जंग है, इसमें बड़ी ताकतें मलूस है। वो चाहती है पाकिस्तान तरक्की ना करे, खुशहाली ना जाए। पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए मुल्क को इससे फ़ायदा क्या है? देखें, वो पाकिस्तान को खुशहाल नहीं देखना चाहते हैं, वो पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता देखना नहीं चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि ग्वादर जो है आबाद हो। जिस तरह ग्वादर एयरपोर्ट बना है, जिस तरह कॉरिडोर बना है, जिस तरह वहाँ पे जो है मुआशी तरक्की होनी है, वो नहीं चाहते हैं पाकिस्तान। इंसानियत को देखना चाहिए। बिल्कुल, मगर जो दहशतगर्द होता है उसका इंसानियत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के लोगों को अमन व अमान की ख़राब सूरत हाल के हवाले से आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखिए, वफाक की हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है। मैं तो कहता हूँ KPK के चीफ मिनिस्टर वो भी संजीदा हो जाएं। अब हम हुकूमत वफाक KPK हुकूमत से, बलूचिस्तान से हुकूमत से मिलकर काम करना चाहती है। ये एक सूबाई, एक कौमी मामला नहीं है, ये पूरे कौम का मसला है। ख्वा बलूचिस्तान के दे अमन व अमान ख़राब सूरत हाल बंदिस्ता सो नज़र से दे وګوره مرور داسې دی چې کله پورې دا پرابلم مونږه ریکګنایز کوو بنا چې یاره دا پرابلم دی. پرابلم څه دی چې مونږ ویو چې یا KPK او یا بیا بلوچستان کې یو لا اینڈ آرډر دی، نو هغې بیسک څه دی هغه دا وایي، هغې دا ګڼي چې دا فیډرل ګورنمنټ چې کوم دی اینڈ اټس مطلب دیو زمونږه حق لګیا دی، زمونږه حق خوري. نو تو یو کال، 2 کال، 10 کاله، 15 کاله، 60 کاله، 65 کاله څومره به صبر کوي؟ د دې لپاره ډیر ضروری دی چې مونږ دا ریکګنایز کړو چې دې کې پرابلم دی. بیا هغې پرابلم لپاره مونږ ایکچولی سټیک هولډرز سره کینو. وګوره داسې ای چې ته یو جرګۍ که نه یا یو ګروپ دی، هغې ګروپ کې داسې کسان به مي چې هغه وایي چې یاره خیر دی، او داسې به مي چې نه ټوپک اوچت کو ځه وله. نو تاسو دواړو ایکسټریمز وایي، خو زیات پکې چې کم دی که نه هغه ساینس کې وایي بیل کرو. نو هغې کې یو طرف ته هم ایکسټریمي 10%، بل طرف ته هم ایکسټریمي 10%. مینس کې هغه وایي هغه ټول چې کم دی که نه اټس ا میجورټي ګروپ. هغه نارملی پر ریزننګ کې دی انډرسټینډ. دا جرګې هم دې لپاره ټیکي چې جرګو کې دا فیصلې هغه 80% چې کم مینس کې راځي هغوی دا فیصلې کوي. خو هغې لپاره یو هیو ټو انډرسټینډ دیٹ دیر از ا پرابلم. بلوچستان کې اوس دا دی هغوی وایي چې یاره ته پنجاب یې، نو هغوی په پنجابو پسې لګیا دي، یا هغوی وایي چې بیسیکلی دے آر تھنکنگ چې دیو غلط کار کړی دی. مے بی دے آر ویری رانګ. خو هغې یو پرسپشن دی، هغې پرسپشن لپاره، هغې سوچ لپاره ته به هغوی سره کینې به او دا شی به ډسکس کوې به چې وګوره دا داسې نه شوی، ما نه ویلې، دا داسې دا دے کوډ بی مس انډرسټانډنګس. خو یو نیډ ټو انډرسټانډ چې پرابلم څه دی، او بیا هغې پرابلم ته جنورلی ته به اډرس کوې به. بنیادی مسله د حقوقو هم ده، او دې نه علاوه چې کوم د خیبر پختونخوا بلوچستان د امن و امان خراب صورتحال دی څنګه ټیکېدی شي او څه اقدامات د اوچت کړی شي؟ دیکھیے دواړو دی، دیکھیے فیڈرل گورنمنٹ هم دی، دیکھیے پروونشل هم گورنمنٹ دی. دا نه دی پروونس کې پیسې ملاویږي هغې په خپله نه لګوي. مطلب فیڈرل پرېږدی که نه 2012 نه پس د 18 امینډمنټ نه پس خو تاسو سره پیسه ده که نه، تاسو لګولې دی نه یې لګولې. نو مونږ چې په خپله غلط کار کوو، مطلب انکلوډینګ آور گورنمنٹ، اف دے آر ناٹ اسپینډینګ د رائټ اماؤنٹ چې هلته به نه کوي، نو دا پرابلمز به کېږي به. بلکې داسې پکار دی چې زما چې کوم لیټس سے زما 4 زامن دي، 3 ته زه زیات شی ورکوم، یو پکې هغه لږ سپیشل چایلډ دی. سو آی شوډ سپینډ مور منی آن هیم، ځکه چې هغه یو 2 څیزونه، یو جسټس دی، یو د ایکویټي دی، عدل. عدل دا دی چې تا ته مانه زیات پکار دی، نو زه پکې به ایکول حصې به نه کوم، تا ته ستا په ضرورت لحاظ نه به لږ زیات به در کوم به.
ټیک شو. نو دا چې کله پورې مونږه عدل نه کوو، کله پورې مونږه انصاف نه کوو، او زمونږ پاکستان کې نه عدل دی نه انصاف دی، او چې کم لږ ډېرو هغه اوس دیو ورنه بیخ وایسته. ذمہ دار څوک دی؟ مونږ ټول یو، تاسو زه ټول، خو بیسیکلی ذمہ دار زمونږ په فدرل گورنمنٹ، په پروونشل گورنمنٹ. ریاست چې کوم د خلکو د جان او مال تحفظ وي هغه ذمہواري ده، نو آیا تاسو ته لګي چې دوی زمونږ پاکستان کې نه د چا جان او د چا مال د هیچا حفاظت نشته چې په خپله کولی شي نو اوکه ګینې زه درله نه کوم، چې ځان لپاره جج کولی شي نو اوکه زه به درته انصاف نه در کوم، چې ځان لپاره سړک جوړولی شي جوړ کا زه به درله سړک نه جوړوم، چې ځان لپاره پرایویټ سکول کې ځان له کولی شي اوکه زه به در لپاره ټیکس به درنه 3 ځل به اخلم. به هر څه شی چې ته استعمالې دا هوا باندې ټیکس نه لګېدلی، نور هر څه شی باندې ټیکس لګېدلی دی. پلمر باندې هم ټیکس دی، ټیک شو که نه، هر څه شی باندې ټیکس دی، سیستم باندې ټیکس باندې ټیکس دی، او هغه انډایرکټ ټیکسز دي. مطلب دا دی چې ته زه هغه چې کوم غریب سړی دی مونږ ټول به ورکوو. به دا سړی چې کوم په جیرو کې ناست دی هغه به عمره ټیکس ورکوي چې څومره هغه سړی په موټر سایکل باندې ناست دی. سو زمونږ ډایرکټ ټیکسز نشته. او د نه علاوه چې کوم د خیبر پختونخوا بلوچستان خلک دي راوځي، احتجاجونه کوي، درنې ورکوي، امن غواړي، ستاسو هغه خلکو ته د امن او امان په خراب صورتحال باندې پیغام څه دی؟ وګوره هغوی غریبانان څه به پیغام ورته ورکوم؟ هغوی ته به څه ویم؟ صبر وکړه، تیر شوی 20 کالونه صبر کوي، نور څه ویم ورته؟ اتحاد اتفاق پکار دی؟ چا سره به اتحاد کوي؟ خپل منځ کو په خپل پرېږده که نه، هغوی پرابلم څه دی؟ تاسو بله پرابلم حل کړی دی؟ دیو غریبانان په 40,000 روپو باندې ګزاره کوي، کولی شي څوک؟ ټول ورځ غریبانان دلته ولاړي. اوس یې دوی دپاره هم قانون جوړ دلته چې کوم ناست دي په 200% خپل تنخواګانې سیوا کو، هغه په یو تنخوا کې د دیو 200 کسان پکې پوره کیږي. دیو ته وایم چې صبر وکړه. نو واټ آر یو سیئنګ؟ وګوره د پرابلم از مونږ دا نه هایلایټ کوو چې څه پرابلم دی. نو داسې خلکو مطلب کم تخکره کول پکار دي چې څوک کمپرومایز دي او د خپلو مفاداتو دپاره لګیا دي. ټول کمپرومایز دي. حل څه دی؟ حل یې څه دی؟ وګوره دوه حل دي، یا برنه کسان داسې راشي چې هغه دیو لپاره کار کوي، خو داسې کس مونږ ته پکار نه دی چې کم داسې سړی چې کم د دیو حق لپاره کوي. وی ډونټ نیډ دیم. مونږ ته هغه کس پکار دی چې کم زمونږ کار کوي. او دویم دیو لپاره دی چې دیو په خپل حق لپاره به نه وځي، نو څوک به وځي؟ بابو دی چې کم هغه پین دی، هغه فایل به دې ځای نه هلته به نه اوچته ستا چې کله پورې ته ورته پیسې ورنه کې. ما ورته څه ویلي دي؟ د دې ملک چې کوم د حالات یې ټیکېدی څنګه شي؟ چې د چا وګوره چې ته دا ګورې چې ستا کور کې چې مشر چې کم دی که نه هغه سیګرټ څکي، ته به سیګرټ څکې. چې ستا مشر کور کې چې کم دی که نه هغه غلط کار کوي، ته به هغه غلط کار کې. به زمونږ مشران تیر شوی 80 کالونه هم دکه غلط کار کوي، نو مونږ به نه کوو، نو نور څوک به کوي؟ چې کله زه وړوکی وم نو هغې وخت کې چې څوک به سمګلر وکړو نه، مونږ به ویل چې نه دا سمګلر دی، د دې بچو سره به نه کینې. به نن هغه سمګلر په پارلیمنټس کې دي، او ټول ته هم ورسره ودرېږې چې زه سره د تصویر وباسم. ښه درته پته دی چې سمګلر دی. کتونکو خیبر پختونخوا بلوچستان کې د امن او امان په خراب صورتحال باندې د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبره تاسو واورېدې. دوی وویل چې امن او امان خراب صورتحال د بهترۍ دپاره د پر لوی کس ګامونه پورته کړی شي، او دې نه علاوه دوی دا هم وویل چې وفاقي حکومت پلس صوبایي حکومتونو ته پکار ده چې د خلکو د جان او مال د تحفظ دپاره خپل کردار ادا کړي. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.